مامون د منازري ووند درلوده نو يهودي سړي چې خکالي خمح او په خاصته خوشبوئي کې د خلکو په مسکه داخل شو نو هغه خبره وکړي او ډيره خوینه یې وکړه کله چې لمجلس نفرق شو مامون ورته وویل تاسې اسرایلی یعنی يهودیاست هغه وویل هو هغه ورته وویل ته اسلام راوړه ترڅو زستا لپاره وسو کړم او مامون له هغه سره د خیر وعده وکړه کو اسلام قبول کړ یهودی وویل بلکې دا خزما او زما د پرونو دین دی خو به حق لر کله چې یو کال تیر شو نو یهودی مسلمان راغله او په فقہ او حدیث کې خبرې وکړي او خې خبرې وکړي کله چې مجلس خلاص شو مامون وائل وائل. دا وغت او ورته وویل ته پرونو زمګ ملګره نوي هغه وویل هو وې وویل ستاده اسلام د راول لاملsede یهودی ویل کله چې زه هغه ورسته سو لغونډي څخه وګرځیدم ما غوښتل چې ټول دینونه وڅیړم اوز په لیکلو کې خیم یعنی زه خلیکل کولای شم نزه انجیل تلاړم او درې نو سخمی ولې کلیم زیاتې او کمای په کې وکړ او کلیسا ته می جوړو نو دوی له ما څخه هغه نوڅي واخیستي نو نه چا ولوست او نه چا بیا کتن وکړه بیا تورا تلاړم او درې نو سخمی ولې کلیم او ما په کې زیاتې او کمای وکړ او بیا م د يهودو معبدونو یان د يهودو د عبري زيون ته یوړو نه هغې لمس خاغ نو سي واخستې نه يولوسي او نه بیا کتنو کړه بیا م قرانه کریم را واخست او له هغه م درې رسخي ولي کلي او بیا م د هغه د چپ زيون ته یوړو نو هغه ویل موږ د تر هغه وخت پورې نه قبلو تر سوې موږ ونلولو او بیا کتنې ونه کړو نو دوی په هغه کې زياتې او ننګلټي وې کشف کړي نو دوی هغه نوڅه وسوځولي او دوی نګدیو جزاي وژلېوي نو زه په څوم چې دا کتاب د الله تعالی لاته طرفه ساتل شوی دی دا, دا وزما د اسلام دراو لامل